بیا یو کس دی د افغانستان یو مولوي ده د دري ژبه یې ډېر هوښیار تکړه هم ده ډېر مشهور هم ده د هغه یو بیان ما اورېده چې هغه کسان چې خصوصا په دې وضعیت کې تلي او فامیلو ته رزق ګټي که دا په داسې یو جي کې کار کوي چې مثلا هغه شرابخانه وي یا داسې یو شی وي چې په هغه کې غیر هغه شی خرڅېږي او دی پکې کار کوي داسې نه چې دی مالک وي دی کولی شي تر هغه وخته پورې چې د ده ضرورتونه پکې رفع کېږي دی هلته کار وکړي خو چې کله دی پوه شو چې یاره اوس زه دومره ما پیدا کړی چې زه په خپل یو حلال کاروبار ځان شروع کړم تر هغه وخته ته جایز ده په دې کې دا څنګه مولوي صاحب دا خبره خطا ده ځکه قرآن کریم کې چې الله سبحانه وتعالی وایي چې ولا تعاونوا علی الاسم د ګناه په کار کې چا سره مدد مه کوه کمپنۍ کې چې ته ولګې د خو ته د هغې سره یو مزدور شولې که نه داسې نه دي ویلي قرآن کې چې ته د هغې مالک یا مالک نه یې او دویمه خبره داسې ده که نه چې داسې جواز لري چې اوس یو مارکیټ دی هغه کې مختلف شاپونه مختلف دکانونه دي تا ته یو دکان والا کې یو ځای ته والا کې چې ته حرام چاله مه ورکوه صرف دغه حلال څیزونه ورکوه یا شراب چاله مه ورکوه یا د خنزیر دغه چاله مه ورکوه بلکې صرف حلال ورکوه که نه بیا کوم مشکل نه پیدا کوي بیا هغه جایز ده خو داسې کار کول چې یو وخته پورې حرام وکړه بیا دا جایز نه ده ښه دا خبرې خطا ده ځکه دا د دې تر خبرې ما ته دغه راياده شوله دغه کس مولوي خبره راياده شوه او عموم کې خو دلته اروپا کې یعنې ډېره سخته ده چې اول خپل شخصي او حلال کاروبار ولري ځکه ډېر هر څه زیاته پیسه غواړي